بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. ويكره للمصلي أن يعبث بثوبه أو بجسده لقوله عليه السلام إن الله تعالى كره لكم ثلاثا وذكر منها العبث في الصلاة. فجدي فصل كراتا دا عمومي مکروهات بیان کی او مخکې د مفسدات بیانو هغه اشیاء چې هغې منځ فاسده و نو فساد د کراهت په مقابله کې قوي ځکه هلته قبح لغیره د وصف لازم د وجې نه او کراهت کې قبح لغیره خو دا غیر چې وصف مجاور وي یاد هم دي که نه بیات ساتي کله چې کراهت مطلق ذکر شي علامه شمیم داسې لیکلي نو به د کراهت نه مکروه تحریم مراد ویلاندیم حاشیه کې داسې دي احدهما ما کره تحریما وهو المحمل عند اطلاقهم الکراهه فقها چې کله مطلق کراهت ذکر کې کم کراهت مراد وي تحریمی دیو نمبر مکروه تنزیهی ده دلته به دواړو بیان کیږي ومرجعو الى ما ترکو اولا مکروه تنزیهی معنی دای چې پرې خودلی اولادی نه کولی اولادی نو کله چې یو شی مکروه او ته بګوري چې په کراهت دلیل شته کنه نو که دلیل په منع دلیل او دلیل قطعی او ثبوت قطعی او دلالت وو به خو حرامي او که په منع باندې داسې دلیل چې هغه ظنی معنی قطعی الثبوت ظنی دلالت خبر واحد یا قطعی سمویل قطعی ظنی الثبوت قطعی الدلالت خبر واحد او یا قطعی الثبوت قرآن کیو حدیث متواتر خو ظنی الدلالت لکه قرو یعنی مشترک لفظ وغیرہ نو په دې صورت کې دلیل شته خو ظنی دلیل دی نو به ته ثابتېږي مکروه تاسو ما به خبرو پوه شولې ما ویل کله چې په منع باندې قطعي دلیلو به خو حرامي او که په منع باندې ظنی دلیلو به مکروه تحریمی او که په منع باندې دلیل نو خو دومره و چې مقابل اولاو د دینه بس به مکروه تنزیهی وي ورپسې لیکلي وإن لم يكن الدليل نهيا بل كان مفيدا للترك نو بدغه صورت کې به مکروه تنزیهی وي خجی راځي اوله مسله راته دا بیانې تقریبا 15 مکروهات ذکر کوي اول نمبر بونس کې عبث کار کول چې د مکروه دی عبث کم کار ته ویل کېږي لاندې بیان کړي الفعل الذي فيه غرض لكنه ليس بشرعي عبث هغه کار ته ویل کېږي چې د هغې څه غرض وي خدا د چې شریعت کې منی یعنی منځ کې دغه غرض کول منی دیو نمبر صفه وي صفه هغه کار ته ویل کېږي چې هغې بیخي غرض نه وي لکه لیونی خپلې پیسې سیزي ای بسن کې اچوي نه رسوي پې وګورئ ویکره مکروه د منځ گزار دپاره ان یعبث چې عبث کار کوي لوبې کوي بثوبه د خپلو کپړو سره خلک کوي منځ کې کله یو شان کپړې کله یو طرف ته اړوي کله بل طرف ته او بجسده یا د بدن سره نو کله یو ځای لاس وړو کله بل ځای کله ګیره کې ګوتې وي لقول علیه السلام نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي ان الله تعالی کره لکم الله پاک مکروه کړي تاسو د بار ثلاث درې شینا وذکر منها العبث فی الصلاة داغو نه ذکر کړي دي عبث فی الصلاة منځ کې عبث کار کول او دیم الرفث فی الصيام روزه کې رفث کنځلې منځلې کول او دریم په مقبرو کې خنداګانې کول راځي جی صاحب د هدایت فرمایي دا خو عقلی دلیل شو دا عبث کار د من غیر کولم حرامینه په منځ کې به طریقه ولا حرام شو د من بار کولم سي حرامي خدا صاحب د هدایت بدی قول باندې علما ورد کړي دي چې هر عبث کار د من بار کول خو حرام نه لکه کپړو سره لوبې کول د بدن سره دا حرام دي سوي ولأن العبث خارج الصلاة حرام عبث کار کول د من بار هم حرام وي اذا اشتمل على حرام
دا نکته چې به بره لګولې ده که نه دې کار کړی دی ابس کار د من نه بار حرامي اله چې حرام باندې مشتملي لکه ابس کار کول څه دي ابس کار کول چا پسې خندل دي صحیح ده ابس کار کول استمنا بیلیت کول دي دی که نه دا من نه بار حرام دی ځکه حرام باندې مشتمل لاسې مثال یې وایم ښه وإلا فخلاف اولا کده سې نه ګورې به د من کچري ابس کار په حرمت نه مشتمل به د من نه بار کول مکروه تنزیهی سره خلاف اولای لاندې ملي ښه قال في الشامية عن البحر الرائق علامه شامی هم طور بحر الرائق په حواله مسله ذکر کوي څه وایي واما ما في الهدايه من انه حرام فقال السروجي وفيه نظر لأن العبث خارجها ابس کار د من نبار چې به ثوب د کپړو سره یا د بدن سره د خلاف اولاد حرام نه دي او حدیث کې چې کوم خبر راغلی دا د منځ خبره ده منځ کې حرامي ماتینو مخکې راځي جی وما ظنك في الصلاه نبي استاس ګمان دي منځ کې بڅنګي د طریقه ولا به مني نو لو بکول کڅوک موبایل رلی په منځ کې وړي رړي دم د حکم دی ښا نو که عملی قلیل ما تصدی و قیده ویلی و کساز ذهن کی عملی کثیر سره من فاسدیږي دا سوا عملی قلیل سره نه فاسدیږي خو که اصلاح صلات د پاره به کراهت هم نه پیدا کوي او که اصلاح صلات د پاره نه به کراهت پیدا کوي ویلی مو کنه نو مونږ کې درلا ټلای رااله او تلاس جب تویس یو بٹن لزور ور کې بندې کی دومره دا اصلاح صلات د پاره د خپل منظم بچ کې او د نور خلکو بچ کې او ملي کثیر دی یو لاس سره او کملی قلیل دی او کملی کثیری ګوره خو بهر حال من ماتي سوا د هغه صورتونو نه کم چې حدیث کې راغلي من ماتي لکه استخلاف مثلا چې ویلی و نه رسې نو کته موبایل لواړي په دواړو لاسونو باندې ګوري قلاري یا دواړو لاسونه نه یوي وګوري چا نمبر دی باقاعده او به کې وټن ولوي او کله یو ځای وکړ به قلاري واپس کې دی کبان نه دي څوک نو هغه داسې ګمان کوي لکه چې په مونږ کې نه دی ولاړ به خو مالي کثیر شو یار وګورئ دویمه مسله بلکې دا هم د دې نه ده ښه عبث نه ده کاڼي کله یو طرف تاړئ کله بل طرف ته لکه پرېږده خو خپله سجده لګوه که نه ها دومره ده سجدې په ځای کې کاڼي پراته دي که سجده لګې نو خوږی دي خشوع نه برابرېږي ښه سړي ته چې تکلیف وي نه دلته بیا په یو پیره دا کاڼي یو خوا کې نه بیا ښکاره ځکه دا عملي قلیل دی او اصلاح صلات دپاره دی ولا يقلب الحصى دا کاڼي به اړی رړی نه لأنه نوع عبث ځکه دا هم د عبث یوه نوعه ده وما ينهى عنه مطلقا ينهى النوع ايضا هغه شی چې مطلق تمن راغلی نو د هر نوع نه منی نو دا نوع د دې نه منه الا الله يمكنه من السجود مگر دا که ممکن نه وي د سجده فيسويه مره يو بربي سيكي وحاصله لاندې حاشیه کې حاصل لګره لکه ان كل عمل يفيد المصلي لا باس به خیال مشتکنه چې مصلی ته فایده ورکړي منګه تعبیر داسې کړو چې اصلاح صلات د پاره نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای حضرت ابو ذر ته مرتن یا ابا ذر یو پیر غوري ابو ذر او الا فذرو یو پیر کارن کېدل به پریدا هذا اللفظ ذکروا في المبسوط وتبعه من جاء بعده ولم يجده المخرجون څوک چې تخریج د احادیث کو یو دانه دی مونډله البته د دې معنی علماء روایت کړي ابو نعیم روایت کړي په حلیه الاولیاء کې خبر عبد الحی لکنوی رحم الله علیه کلی دی مخکې راځي ولئن فيه اصلاح صلاته دا قاعده ذکر کړل یو بیر لري کولو کې اصلاح د صلات د نو بس کولې شي صلات د پاره ملي قلیل خو وي یو مفسد عبث دویم یو مکروه عبث شو دویم فرقعه الاصابع د ګوتونه ټقونه ایستل دا سینه یادې ښه دا ټقونه ګوتونه پیږي دغه ایستل یاد ساتئ موږ دې باندې سپتام لیکلي ده په مونځ کې د ګوتونه ټقونه ایستل مکروه دي او د مون نبار که څه غرض د پاره راحت د پاره به جایز دي او که راحت د پاره نه بلا راحت اسی بس ګوتونه ټقونه وباسي نو په دغه صورت کې به مکروه تنزیهی دي مکروه وته وګورئ ولا يفرقع اصابعه ټقونه منوباسي د ګوتونه لقول عليه السلام
د وجه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې قولنا لا تفرقع اصابعك تقون مو بس د خپل غتونه وانت تصلي حال لا چې ته منظم کلا خدای غر کړیا نفس ځان نه ما دریم نمبر تخسر دیکھا تخسر بنه کې منځ کې پتش ولاس کې خود الله سي یو خود اهل کتاب سره مشابهت دې ځکه بینه کې توجه بل چې مسنونه طریقه دار چې نه دې تړلې به کې فوت کیږي نو کراهت شو کنه شو او د من نبار کبلا ضرورت کې مکروه تنزیه د خزي کې او کسړی کوي او کو ضرورت بس به خود خبره نشته وګورئ ولا يتخسر تخسر بنه کوي تخسر تعریف راته وکا وهو وضع اليد على الخاسره کې خودل دلاستی په تشي ويكره خارج الصلاه للرجال والمراه کلی کنه تنزیه دی خاله مشامی وی تنزیه دی خدام بلا ضرورت چی لانه عليه السلام چې نه عن الاختصار في الصلاه منځ کې د اختصار نه منع کړی دا پتشولاس کې خودلونه او عقلی وجه دا ولئن فيه ترك الوضع المسنون بدی کې خبري خودل کیږي بدی کې خبري خودل دی دا وضع مسنون چې غلا ستړل نه تړل نه پويږي به الکه دلته تخسر ما یو معنا وکړه او د دې نور معنیم دي څو کوئی هو توکل علی العصا په امسا باندې تکیا وهلو ته تخسر وای او څو کوئی د هر صورت اول ویل او نور پر خودل خلک ایدا سګنه اولنی دو درې آیات تی وای به بل صورت نو د درې آیات وی خلک ک درځي هم دغه اول رکعت کې د کوم صورت نو اول دو درې آیات ویل دوم کی هم دغه نو وایا کنه نو نه رسې په دغه یادې دعا او څو کوئی اي حذف آیت السجده تلاوت کوي چې آیت د سجده راشي ستبګه غبري دي وقيل غير ذلك نور تفسيرون مشتري لكن الاصلح صحیح تفسیر چې صالح هغه ما د کوم چې صاحب د قدرت هدايه کړي دي جمهور اهل لغت او فقه والهم دقه معنا اخلي تسبه لګران دی راشي ور دي شک ثم الكراهه في التخصر تحريميه تشو باندې لاس کې خود المکروهي تحریمی دي ځکه نه هي پکې راغلي ده خجی مخکې راځي څلورم نمبر الالتفات منځ کې اخوا دی خوا قتل ټول بر وګورئ منځ کې اخوا دی خوا قتل درې صورت دي یو دا چې دومره اخوا وګورئ چې سینم دی قبله نه واوړي ما دا است قبله کې 85 درجه قبله خودلې و 45 درجه و ما وکنه نو ته دومره وګورئ چې دا سینه 45 درجو نه ما خوا واړي یو دې مون مات شو به دې مون څه شو که قصدن یو کې ډایرک مات شو او که بنا بروزري نو دومره ټیمه پوری چې یو رکن ادنای رکن په طریقې مسنون یا د دین دغه ته ونه رسیدلې خیر دی خو که دغه ته ورسیږي چې به په ساون کې ماتي کې مون پوه شولې به دا حکم صورتو چې باقاعده سینه د قبله نه واړی 45 درجه کې سینه پاتې نشي مسله زده شو کنه موبایل مسلې بس د کوخه کتاب سبم ګورو دیم څو چې ته د سیو کې سینه د قبله ته بځای د صرف څټړې دسي دا مکروه د دل تر دغه بیان دی مکروه تحریمی ده مون نه ماتيږي ور سره او دریم دار چې سینه او مخ د دواړه بځای دي دا لښړې ښه مړ لګوته دي وښه لګا دریم صورت سینم بځای د قبله ته سرم بځای دي صرف سترګړې رړې خلک دا څه کوي کنه نو دا خلاف اولادي صرف کا نه به منص فاسديږي او نه مکروهي تحریمی دي خلاف اولادي ځکه اولاد ده چې قیام کې سړی سجدي زه ته ګوري نه خلاف اولاد کار کوي د شرط ببنه کې ته منص کې د شو د ګوري لکه نو څه کفر خو منه دې کړی نبی له سلام هم د څه کول یار صاحب ته قتل پیږي کنه یاد سته رد چی پکم شرط کیږي دغه قابل رد به کړي نزيد شي به رد خپل قابل ردي رسې کنه او ته ګوري کم دې ته ورسېدلو ولا يلتفتو التفات بن کوي لقول عليه السلام لو علم المصلي کشری پته ولګي من گزار ته من يناجي د چا سره مناجات کی خبري کوي چا سره لګي دي ملتفت د التفات نه کوله
فيه الفاظ اقرب الى لفظ الكتاب ما اخرجه البيهقي ما من مؤمن يقوم مصليا الا وكل الله به ملكا الله برشتہ را لېږي وکیل جوړي هغه واس کوي ابن ادم لو تعلم ما في صلاتك ومن تناجى چا سره مناجات کې ما ملتفت مخکره ځي ولو نظر بمؤخر عينيه کڅوک نظر وکي په اخر یې سره سترګو دې ته ویل کېږي دی وخت طرف ته چې کوم طرف د سترګې دې ته مؤخر وایخه او دی بوزو ګړو طرف ته د سترګو کوم ګړو نه دغه ته مقدمي عین ویل کېږي یمنتن خي طرف ته ګوري و یسرتن کس طرف ته ګوري من غیر ایلوی او نقو بغیر د دې نشواړی چټ لا یکرو به مکروه نه ده یعنی تحریم نه ده خلاف ولا بهر حل ده ذکر نبی علیہ السلام جو کان یلاحظها کڅ مقصد د پاره کې به خلاف علماء نه ده ګوره نبی علیہ السلام چې کول نبی علیہ السلام فعل ته خلاف ولا ویل شي البته بدی معنا چې نبی علیہ السلام به تور جواز خلق ویل چې د سیده یاغه کول بنا بر ضرورت کول مقتدیان خیل ساتل وغیرہ ملاحظه به کول د صحابه فی صلاتی بموقع عینیه موقع عینیه دوار ټیک دی باغه ګډونو د سترګو خپلو څه مشکل خو نشته پنځم نمبر مکروه ولا یقعی اقعا بنکی اقعا بیان را روان دی اقعا دې ته ویل کیږي کنه ما ته وګورئ د لاسونو سره شاته ولګي شاته ریکارډ روان نشي دا کورنۍ روچتي کې د سینې مونږ کې د سکینی لاسونو شاته وی سي کنه دا کورنۍ د خېټه سره روچتي کې وی لګي ځین خلک لاسم د ګټنو نه راته کې غنه یا د لاسونو شاته کې دي وګورئ راځي خپل ولا يقعي اقعاب نكي ولا يفترش ذراعيه شپږم نمبر افتراش باندې کوي دا څنګه لسري دا برزمه کمانه خورول ځین خلک د لاسونو ډیر لوري کی دي کوم مزیدار د سر نیم بار کی د غلاري خوري کی دا مشمان د سجده لګي کی خېلې می وګوره ولا يفترش ذراعيه خوري باندې دا څنګه نبی علیہ السلام حضرت ابو ذر فرمای نهانی خلیلی عن ثلاث لقول ابي ذر د وجه د قول حضرت ابو ذر نه چاغه فرمای نهانی خلیلی زمانه کړي مخبل دوست یعنی نبی علیہ السلام منه کړي د درې قانون نه انن قران قر دایک یو دا چې سجده کې ټونګي و هم بشان د ټونګي د بانګي وزر ټونګي وای کنه سجده کې وان اقعي اقعاء القلب او زکینه بشان د ناس سپي سپید غشان کینی کی خیلی می دا خپید سر نوګدی کی غنو خوري کی ونفترش افتراش الثعلبي او ځل لاسونه خوره کم بشان د خورولو د گیدړ هغه لاسونه د غشان خوري پیږي کنه والاقاء اقاء غنی معنی دی یو معنی د مستحب لخه هغه دا چې سړی تحیات معنی کینی نه دواړه خپې ودرې کو نټی پکی دي دا خو سیده بل معنی دا د ايضع اليته على الارض کوناټي بزمکه کی دي وینسب او ودرې رکبته د خپل ګټنی نسبن په ودرولو سینې سره یو ځکی شاله سونه شاته واړی هو صحیح پوه شولې به وس تمهید راتلون کې مسلې الکه کچا در باندې سلام واچولو ته په مونږ کې جواب بنور کې چې وعلیکم السلام دې سره هم ماتيږي دا خو مفسدات نه ده صاحب د هدايه لپاره او قدرت له چې دا یلته ذکر کړی وي همغه عذر وته بیانو بيد دا مسله مستقلا دلته نه ذکر کوي بلکې راتلون کې مسلې د بارا تمهید دي کني دا خو د مفسدات نه ده او بس کوي بنا سلام جواب د سلام بنور کوي بلسانه وجدا دا خو کلام دی کلام سره منس فاسدیږي لکه دوم نمبر مصافحه ولا بيده لانه سلام معنا حتى لو صافح بنيه التسليم تفسد الصلاه لګو غريږي دا خبره لګه شان واضح شي ټول ماته متوجه شي یو د بمونس کی اشاره کول څوک درته وای چې لکه تدن شم کمرې ته تو تسرد چلو کی علامه شمی دا جایز د کراهت هم بګ نشتا الګ زلال شمتو د سرو خوځي بس زب خپل کار کوایا دام جایز ده څو رکعات شوی اشاره وته وکي درې رکعات شوی یو پاتې لک صبر وک مرمو دا جایز ده اشاره جایز ده وشو دویم نمبر څوک درمانه سلام واچي
جواب ورته په ژبه ورکړي وعلیکم السلام وعلیک السلام دې سره مون ماتېږي کلام دی دا هو شو که نه. دریم نمبر ته سلام جواب ورکړي په اشارې سره سر ورته وخوځې دا مکروه ده مون نه ماتېږي ورسره. څو شو؟ درې. څلورم نمبر څوک د تلاس ونیسي او تلاس ورکړي مونځ کې لاس ورکړي دې سره مون فاسدېږي نه. سلام جواب ورکولو سره مون فاسدېږي کلام دی. لاس چاله مونځ کې ورکړي دام کلام په حکم کې ځکه کلام سلام جواب دی دې معنی مون فاسدېږي. دوه او که چېرې جواب د سلام په اشارې سره ورکړي تش کراهت دی او که د خبرې جواب په اشارې سره ورکړي هغې کراهت هم نشته. څه صورت شو ورته وګورئ. ولا بيده او سلام جواب به بلاس هم نه ورکوي ځکه دا خو معنوي طور سلام وي. حتی لو صافحه ته ګوره که څوک مصافحه وکړي بنید د تسلیم باندې دا قید ولګوره سلام بنید باندې تفسد صلات و منځ فاسدېږي دا مسله ختمه. اتمه التربع هلکه منځ کې پرلتی وهل دا مکروه ده ښه هکه وزري بل شان نشي کېناستلی بیا خو مجبوري ده. الضرورات تبيح المحظورات ثم ما دوا 19 نمبر وګورئ بلکې هغه ټولې مادې لګوي سولنه. ولا يتربع تربع بنه کوي خو یاد ساتئ د تربع چې ده که نه حدیثو کې مرضي بللی انشاءالله دا صرف منځ کې بغیر د عذره منع ده من نه علاوه منع نه ده ښه. او دا خلک وایي چې دا د جبابرو متکبرینو ناس سره نه هم غلطه ده ښه نه رسوي جایز ده. وګورئ الا من عذر هک عذر وی ټیک دلاندې لیکلي اما به فلا یعنی عذر سره کینی بس به څه خبره نشته لأن الواجب يترك مع العذر فالسنة اولى. واجب کار کې عذر په وجه پرې دي ام صحیح دی او دلته خدای له سنت دی تحیات کې دغه موږ ناسته کوو دغه سنت ده او ته د پرلتی وي هغه سنت پرې دي په طریقه ولا به جایز عذر په صورت کې خجی. لأن فيه ترك سنة القعود ځکه په دې کې پاتې کېږي پرې خودل قعود سنت طریقې لاندې لیکلي سنیته فی الصلاة فیکره لا مطلقا مطلقا منع نه ده. لکه نبی علیہ السلام چوکانه جل قعوده في غير الصلاة مع أصحابه التربع وكذا عمر دا شبكينا السلفة القدير والدر المختار تام وشولا. نهم أقص شعر ويختو كي أقص كول تاسو دې تم لګو ګورئ اقص ویل کېږي دا ویښته په دې تندي ټول راجمع کول او به په تار سره تړل لکه سیکانی چې کوي او یا په پخوا به رنګ به چې شی به و نکریزې به وي هغه به کلکې کړلې د ویښته به داسې راغونډ شو جم به شو جم چې ورته وایي جم نه پوهېږئ که نه نو داسې کول څه حکم دی نو په مونځ کې داسې کول خو مونځ فاسد عملي کثیر دی هلکه دا مسله زده شوله په مونځ کې کول دا خو د مفسداتو نه دي پرې دغه او که نه مون نه مخکې دې کړي دي اوس سپړی نه ایښته دغه شان څپلۍ کړي دي نکریز وغیره وماني او لرې کوي نه او مونځ کې بیا مکروه ده وجه څه ده پرېږده د هر څه سجده کوي چې هر څه سجده وکړي ولې هلته کلک تړئ تاسو پوه شولئ وګورئ جي ولا يعقص شعره او بندئی بنه اخته دک مکروهی تنزیهی ده وهو يجمع خدا ګوره مونږ کې نه د مخ کې نه کړی دي ښه مکروهی تنزیهی ښه تحریمی نه ده او ما المنځ کې کول خو مالی کثیر دی منځ فاسدی وهو يجمع شعره ولا هامته چې خپل جمع کې په هامه باندې تندی باندې ويشده بخيط ويتري بل تار او بسمغن یا بلغه نکریز بشان شي چې شماني شریش وغیرہ معنی څه چی په خوا به ولې تلبدا چې متلبد شي ښه متلبد معنی موږ هغه حج کې ویلو که خیل می کنه اصبلی شان شیخ ته جم کېدل وقد روي ان عليه السلام چې ونه ان يصلي الرجل قال نبی علیہ السلام من کړی دا د دینه چې سړی منځو کې و معقوس اختی د غشان کلک شوی مخ کې نه دی ګوره یعنی منځ کې نه لاندې هشه کې څه وي يكره أقص الشعر قبل الصلاة أما فيها فيفسد بخمون فاسديك لأنه عمل كثير بالإجماع وهو أن يجمع شعره على هامته أو أن يلف ذوائبه حول رأسه كما يفعله النساء يدا غد اختري برخي دي ودلته ټول راغون کې وی ترې لکه خزي چې کیدا مکروه ده خزو بشانکار بنه کوي نه بر خزو بشانی اختبر دی ښا
اختی بریخي دي زینو کنه لاندې ځوړندې ما تاسو ویلې دي اختو حد څومره دی غټ اخته ولو بوري ولو نه کته شو به من دي ښا او د خزو سره مشابهت ده وګورئ لسم نمبر کف الثوب کپڑے راغونډول تاسو ما ته لګ متوجه شي بنا بر ضرورت منځ کې کپڑے سټ کې صحیح ده لکه رکوع نه روچتيږي شرمګاه کې عام طور د زینو خلکو کپڑے نه خلی را لري کې دا پکار د جدي سی وکی اګه کله سی ونه کې ستا خبرې د شاته خلکو شاته کم خلک در پسې ولاړ دي نو منځ کې خلل راځي خوشو نه برابرېږي ځکه دا فطرت انساني دی چې کم کار غلطي او سړی طبيعت توراني کا نه په منځ کې جوران شي خلل پیدا کیږي پتن لګي بوې شوي کنه نو کول شي دا ځکه دا ملک قلیل له او اصلاح صلات د پاره دی او کنه اسی کې به خبره مکروه ده ولا يكف ثوبه کبړې بن راغونډي لانه نو د جبرین ځکه دا یو نو د تکبر ده غټوالی ده او د غټوالی نه خو من راغلی نوع نیم ده یو لسم صدل الثوب خجی کپړې رازوړندول صدل دې ته ویل کیږي لګا چې په مونږ کې بده ولی باندې یا بده سر رومال صدر رواج شي یو طرف ته ونړې دواړه طرفونه لاندې زوړندي ځکه کراهت وجداد د اهلی کتاب سره مشابهت دی یو شو دویم د کراهت وجداد چې په خوا بده سیو کنه مفتی رشید احمد ابراهیم الله علی کلی چې په سیو کپڑا وو به ځان ته وکړی و نو چې کله باغ طرفونه دواړه کلاو شو به شرمګاه کار کېدله دغه دوه وجې دي ناغلی کلی جنن سبا نه خدای اهل کتاب سره مشابهت راځي او نه شرمګاه کاری ذکر خلکو کپړې د دین علاوه نه کراهت سو جن معلومیږي خو علماء یو بل وجم لیکلی دا وغړې زبردست سره متصل الخلاف فطرت کان معنی فطرت دا چې خلکو توجه غړوړ کیږي غدا چې د چا د صدر دوړو طرفونو ته زوړن دي کنه یا رومال نمونس کې خلل هغه توجه غړوړ کیږي نو کداغه ته وګوري پکې کراهت دی ښا وته وګورئ او دغه شان کوټ دی کوټ او هغه دی ولو تا چولې او نستونه کې د لاسونه نه دی ور کړی دام د قشان دی دغه شان د بنسیخ کته کېدل لمن هغه صدقه پورې حتی پټکې دیواله او کناټونه د شاته شی صوت ویغیته شمله شاته کناټونه لاندې لويږي دم صدل کې راځي منکی او کوم غیر منه ده ولا يستل ثوبه لانه عليه السلام نهى عن السدل صدل لمن کړی ده لاندې لکه ګن مکروه اشیاء لیکلي دي ښا تاسو ته وګورئ او ذکر فی خزانه الروايه انه يكره وينحرف اصابع رجليه عن القبلة في السجود وغيره الکه د ګوتو د خپو د ګوتی چې دی ګوتی د قبله نه اړول مکروه دي سجده کې او غیري ما شکل یو طرف ته خو کې کلبل طرف ته دا مکروه ده ها که یو پیرو کې تنکړی خیر دی یا مشوي ما او اخو دي خو قتل او نسونه دی را بر کړی مونږ کې او دغه شان خله پټول پوزه پټول زکام دی یا څوزري به بل خبره ده او دغه شان پټکې دې سر نه تاو کړي تندې پورې در کوس کړي دې دم مکروه ده حتی که سجده په تندې نه لګیدل ما قصه کړي و او نه تندې له ضرورت لوي خو سره سجده نه کیږي او دغه شان ځان ته هوا به بمونځ کې او تشو د سمات ډک او د سمات درغلي مونځ کې اول ځان خالی کبه مونځ کوا هم دغه شان هوا تنکړی هوا او ته ورګ اول مونځ کوم به ورستا هوا خارجي مباجي ده نو دا منه باجان باندې ورړوي مالګس د خي طرف د قتل من دي والاستراحه من رجل الى رجل کله یو خپ باندې ودرېدل کله په بل باندې د مکروه دي او سرګې پټول مکروه دي ها کړه دې باره کې چې توجه میخه جوړ شي به صحیح ده خوشبو فعل سره خوشبو کول من دي بوی کول من دي دا چل ور سره وکي او بمونس کې د تندینا خلا یا خاور لري کول کتنکړی نه اله به مکروه دي او کتنکړی بس به خو صحیح دی په کوډي یو خلق عملی قلیل سره دغه شان سپګ و غیره بمونس کې وجل ماشوم روچتول بلا وزر دغه شان دیوال ته ستنه بلا ضرورت نوافل نه غیر یادو تکیا وهلا
همدغه شان کمیس ته چولې پرتوک دی چولې د نوم پورې کمیس نشته دی بلکې فقها قاعده ذکر کړي دا سی لباس منځ کول مکروه تنزیهی کم لباس کې چې ته یو باوقاره مجلس ته نشتللې پوهیږئ پی یو باوقاره مجلس ته په کم لباس کې نشتللې نو دغه لباس کې منځ کول مکروه تنزیهی اله چې کله نور لباس تر سره وي څه وزر نه پوه شو پی د جماعت کې کومې ټوبۍ برتی کنه نو دا بسر کولم مکروه دي ځکه دغه ټوبو کې څوک به یو باوقاره مجلس ته تللی شي البته سرتور سر کې منځ کې دغې نه هم زیات کراهت دی دیو جن حضرت لیکلي نام الباری کې نو بس دغه ټوپۍ بسر کول سرتور سر نه ښه ده به لکه دا قاعده ما تاسو بار بار ویلي کله چې دوه بلیې راشي کنه نو کومه چې اخفه بلیه ده هغه به کم چې وړو کې ضرر دی به برداشت کې یتحمل الضرر الخاص الضرر الاشد يزال بالضرر الاخف يختار هون الشرين مخکې راځي کوم دې ته ورسېدلو لأنه عليه السلام چې منې کړی د صدلنا وهو يجعل ثوبه على رأسه چې واچي کپړه بسر وکتفيه او پولو ثم يرسل بيزولن کې اطراف داغي من جوانبه داغي تربونو یو طرف بل طرف ته ولا ياكل ولا يشرب ولا که خوراک سکاک به مونږ کې نه کېخه صاحب محشینو بده مراد کړي چې لکه د مفسداتونه ده لاندې یو توجه لیکلي د عذر ده كان الظاهر ان يذكر هذه المساله وما يليها قبل الفصل دې فصل نه مخکې د ذکر پکاروم کم کې چې مفسدات بیان دي پوهیږي کنه به دې هم فاسديږي البته بیان کو کنه لګو ګورئ زمنګ فتاو دا سې لیکلي کې وسله د بار نشروالي خلیته واچي لګي ګډيري او تیری کې مونږ کې څنګه چې روزه ماتيږي رسې به مونږ ماتيږي پدې پوه شو او که بغاخونو کې نخته او د کلول دانه سره د چڼې دانه د دینه کمی او تیری کې مکروه ده هم نه ماتيږي او که دومره یازې د یو تیری کې څنګه چې روزه ماتيږي مونږ ماتيږي څو سره ته ویل درې د بار نه چې تیر کې قاعده ده بس په کوم شي روزه ماتيږي باغی منځم ماتيږي ناغي من روزه ماتيږي منځم ماتيږي او که بغاخونه کې چڼې نه کمو به د لاړو تعبیر روزم به نه ماتيږي منځم نه ماتيږي او که چڼه یازیت ہوتی روزم ماتي منځم ماتي پوه شو بکنه هغه شانس کل چې دی ولا یاکل ولا یشرب لانه ليس من اعمال الصلاه ده اعمال الصلاه نه دي فین اکل که وسله خوراک وکي به منځ کې او شریبه یا اسکاک وکي او قصدن یو کی یا ناسین وکي دواړو صورتونو کې الکا فسدت صلاته مفسدات صلات نشو وجه دا عمل کثیر دی اعتراض الک رفع عن امتي النسيان نبی علیہ السلام ازما د امت ته نسيان وشد کنه څنګه چې روزه نه ماتيږي نسيان په خوراک اسکاک کې بکر د منځ مات نشي کنه په سوال پوه شولې جواب دار روزه هټول ورزي هغه کور سړینا هېریږي چې روزه مې ده او هغه حالت مذکره نه دي سړی ته یاد نه ورکي چې روزه دي دا روزه دي دا روزه دي دا سینه دي او مونږ شلو د حالت مذکره ده تا ته یادې په مونږ کې اعتکاف هم د قشان دي کپه نسیانن دی او کارو کو چې هغه د اعتکاف منافی مې اعتکاف ماتيږي حالت مذکره دی هغه پتن لګي به شوي که حالت مذکره معنا داسې حالت دی چې تا ته یادې چې ته بده کار کی نسیان بګي غیر معتبر دی نو وی وحالت الصلاه مذکره حالت د صلات څه دی نسیان او کعامدن وی خوراک سکاک منځ فاسديږي ولا باس بين يكون مقام الامام في المسجد وسجوده في الطاق الاكبر وګورئ الکه امام چې ده کنه هغه کبه محراب کې دن نه ودرېږي قدمونه محراب کې سجده محراب کې لګي دا مکروه ده او د کراهت دوه وجې علماء ذکر کړي یو دا د اهل کتاب سره مشابهت دي چې امام غیر امام په بل مکان کې ودرېږي ځان له مکان کې او محراب خو ځان له مکان حسابي کې کنه پوهیږي کنه دغه وجدا د خلکو تخکاری نه امام پټ ولاړی نه دي د وجه نه پکار ده چې سړی رابار شي د محراب نه یعنی قدمونه رابار کی که سجده محراب کې دن نه لګیدل خیر دی بار بخل کو تخکاری مشابهت بم شي ختم شي ځکه چې ولاړ له اعتباري چاله اولال چې د محراب نه بارو نو مکان د مقتدیانو سره یو شو وګورئ سبق نشته به یکونه مقام الامام
چې ودرېدو ځای د امام دا په جماعت کې او سجدې صرف فی الطاق په محراب کې خیر دی. اوس پکې مکروه او شپاړه 12 نمبر ويكره ان يقوم في الطاق مکروه ده چې ودرېږي په محراب کې هم درېږي. ها کوزري به خبره نشته لري آزار خو تاسو ته پته راکان. والکراهیت تنزیهیات ساتي د کراهت تنزیهیت ده والکراهت تنزیهیه او د کراهت تنزیهیه محراب کې ودرېدل دي الدي چې وزر نه کوزر روزه تنگ بس به صحیح ده سباق نه کوي به لانه وجد هذا يشبه صنيع اهل الكتاب ځکه دې کې مشابهت ده د اهل کتاب او صنعت سره من حيث تخصيص الامام بالمكان غدا چې امام خاص کیږي مکان پورې دا مکان امام پورې خاص ته جدا مکان شو بخلاف ما اذا كان سجوده في الطاق بخلاف د صورت کې چې سلم سجدي په محراب کې او خپي باروي نو ولاړ له اعتباري به مکان یو د خلکو ته مخکاری. 14 نمبر بین ختمي کې لکشن بس وایو قیام د امام په مقام اعلى من المقتديين وصفا لګور وګوري کې امام ځان له اوچت ولاړی ټول مقتدین لاندې یا ټول مقتدین بر ولاړی امام ځان لاندې ولاړی د مکروه ده او کې امام سره څه کسان لاندې ولاړو نور مقتدین برو یا امام سره څه کسان بر ولاړو نور مقتدین لاندې به به کې کراهت هم نشتا. اوس لاندې ولاړی ځان له امام مقتدین ټول برې مکروه ده او ټول مقتدین لاندې امام ځان له بر ولاړی مکروه ده د لاندې او بره د دې حد څه دی ندی کې یو روایت داري چې انساني کم قد ته چې دومره فاصله یاله مکرهات دي کړي دي نه کم لاندې باندې سباق نه کوي او بل لار چې شرعي غسي یو نیم فوټ چې دومره لاندې باندې دی بل نبی مکروه ده کني به خیر دی او راجح راي ده چې کله خلکو ته یو مکان ښکار کېدل او بس ته لګه شان فاصله ده خیر دی او که خلکو ته بیل بیل مکانونه ښکار کېدل به ونه مکروه ده کغه لګو چتو کړي ورو پدن لګي پوه شوي کنه به وته وګورئ. ويكره مكروه ده يكون الامام وحده ولا الدكان چې امام ځان له بزان له بر ولاړ ویلی ما قلنا وجمع ویل چې دي کې اهل کتاب سره مشابهت دي چې هغه امام با مقتدی نزان لمکان کې وکذا على القلب کولټ شي امام لاندې خلق بري په ظاهر روایت کې دغه شان دا او دا صح هم ده وجه دا چې د امام سپکواله دي لانه ازدراء بالامام ده هو تحقير دي امام ولا باس بن يصلي الى ظهر رجل قائل يتحدث یو سره مخکې ناس خبرې کوي او ته دغه ملا ته ودرېدلې نو وسې کې سباق نه کوي ها کچې دغه خبرو اترو مونږ کې خلل پیدا کوي خو خانه ده سباق نشته چې یو سره مونږ کې شاده بل سړی ته ناس وی او خبرې کوي او دا شاته ودرېږي خو چې هغه درته مخ وی او ته ودرېږي به خو ګره مکروه ده لأن ابن عمر رضی الله تعالی عنہ ربما كان يستتر پرده به ستره به جوړوله بنافعن په حضرت نافع باندې دی غلامو په بعض اسفاری په بعض سفرونو کې ولکن راته او شاک نه غو ته مونږ کو ولا باس به يصلي وبين يديه مصحف معلق وسيف تکبر وګری د چا مخه ته قران پروت دی یا توره پرته دا او دا ورته مخه ته مونږ کې یغه ته مخ کړي نه سبق نه کوي ځکه نه څوک د قران عبادت کوي او نه څوک د تور عبادت کوي چې د شیشه لکه چې بوت ته ولاړی ویږي به شیشه ته مونږ کول مخه د شیشه ده هم کراهت پیدا کوي خلل پیدا کیږي مونږ کې نو څوک عبادت نه کوي ولا باس به يصلي سباق نشي څوک مونږ کوي وبين يديه مصحف مخه ته قران پروت وي معلق زړن او صيب يتروي معلق زړن ده لانه ما لا يعبدان د دې دوړو عبادت نه کیږي چې مونږه بوتانو په شان کو یا قبرونو ته ودرېدل په شان کو چې هغه کې کراهت دی به ځکه خلک د قبرونو عبادت کوي او به اعتبار تثبت الكراهه او په دغه اعتبار سره چې عبادت د کوم شي کیږي هغه ته نه ودرېږي ثابتيږي تثبت دی لکه تثبت دی کنه ثابتيږي کراهت ولا باس به يصلي على بساط فيه التصاوير لګبر وګورئ یو سره یو بشتره باندې مونږ کوي یو قالین باندې باغی تصویر دی هیڅ باک نه کوي اگر تصویر بی عزتی کوي دوباره په ولاړ دی خو خدا دا راجح دا چې سجدي بځي کې به مکروه دی چې قدمونه بځي کې به کې کراهت نشته ځکه د تصویر بی عزتی ده سباق نشته څوک مونږ کوي په یو پول باندې فيه تصاویر چې باغی کې تصاویر وي لأن فيه استعانه تنزك بدی کې خصپکاوي د بسوري د تصویرانو خو ولا يسجد على التصاوير په تصویر باندې به سجدا نه کوي ځکه لأنه يشبه عبادت الصوره ځکه دا خو مشابه جوړیږي د عبادت د تصویرانو سره واطلق الكراهه في الاصل مبسوط کې مطلق کراهت ذکر کړي دي
چا پوړ وی کڅي وای ځکه کوم ځای باندې چې مونږ کیږي کنه مصلا چې ورته وای هغه تعظیم پکار دی لأن المصلى معظما هغه معظمه پکار ده رسی به نو کله چې باغی تصویر وی نو دای تعظیم جوړیږي سجدي په ځای باندې نو ځکه مطلق ویل تاسو خبره پوه شولې سوي لأن المصلى معظما معنا په کوم ځای چې سجده لګي هغه ځای معظم وي نو که تصویر په ولګي د تصویر تعظیم جوړیږي نو که هر شی کا پوړ وی کې بشتري کې بزمه کوي جوړ کړی په ودرې کې ټیک نه سجده په لګي ټیک نه دا که خپې بګ دی به ټیک ده نورې قصې به کور سره ده